اوس دا بل اپشنز ګورو په دا پسې دی د میډیا چې په میډیا کې څه سیټینګز دی او دې کې موږ څه کولی شو دا موسټلی چې دی د ایمیجز سره ریلیټډ دی ایمیج سایزز اولنی مین ټاپک هم دا دی اوس ایمیج سایز به دا څنګه جنریټ کوي او د دې به څه حساب وي نو چې خپل ویب سایټ ته موږ کم پکچر هم اپلوډ کړو د هغې لپاره دلته کې مختلف ایمیج سایزز جنریټ کوي د هغې لپاره فرست سایز چې دی هغه تمبنیل سایز دی تمبنیل سایز چې هغه سمال سایز وړوکی کم چې وړوکی ایمیج شو کېږي لکه دې سایټ کې آی تھنک موږ لا ایمیج هم نه دی ایډ کړی دې کې لا ایمیج هم نشته نو که فرض که زه په دې کې میډیا ته راشم او د دې ډیمو لپاره په دې کې یو ایمیج ایډ کړم ما سره به دلته څه ایمیج پراته وي دا ایمیج به زه د لیپټاپ ته ایمیج ایډ کړم ایمیج دې ته ایډ شو د دې دا یو آر ایل به زه د دې ځای نه کاپي کړم او دا به زه ویزیټ کړم نو چې دا ما ویزیټ کو دلته کې دا ایمیج اوپن شو اوس که فرض که د دې ایمیج کم تمبنیلز چې دي دلته کې د دې ځای نه سیټینګ کیدی شي مختلف اولنی دا دی تمبنیل سایز چې دا به 150 by 150 نو د دې ایمیج نه چې دی به یو 150 by 150 پکسلز والا ایمیج جنریټ کی او هغه به کراپ کی بالکل سکویر به جوړ کی کم ډایمنشن د هغې خراب وي نو هغه به سکویر ته کنورټ کی کراپ پکې ایمیج سیکنډ اپشن چې دی هغه میډیم سایز دی هغه چې دی 300 by 300 پکسلز ایمیج به دی جنریټ کی بل ایمیج چې دی هغه 1024 او 1024 سایز ایمیج چې دی هغه به دی جنریټ کی نو 3 سایزز ایمیج به دی جنریټ کی او دلته کې چې کوم دی یو بل اپشنز موجود دی هغه دی ارګنایز مای اپلوډز انټو منث اینڈ ډیټ ایئر بیسډ فولډرز د دې اپشن څه مطلب دی که زه سیټینګ له لاړ شم کوم ویلټ کې چې زما ویب سایټ انسټال دی ستاسو په زیمپ کې انسټال دی نو زیمپ که یوز کوئ زیمپ کې ایچ ټي ډاکس کې ستاسو د فولډر نوم که تاسو ویمپ یوز کوئ نو په هغې کې www فولډر دی په هغې کې دننه به ستاسو فولډر پروت وي نور تاسو چې کوم سیټ اپ کړی د هغې مطابق په یې دلته کې دا بلاګ هیلپ فولډر دی په دې کې دننه WP کانټنټ کې به یو فولډر وي اپلوډز په دې اپلوډز کې هغه فایل سیو کېږي چې کوم موږ خپل ویب سایټ ته فایلز میډیا فایلز اپلوډ کوو هغه ټول په دې کې سیو کېږي نو دلته کې دی چې دی موږ دلته کې آپشن سلیکټ کړی دی چې د منث او د ایئر په بیس باندې فولډر جوړوه نو چې دا آپشنز اوپن نو دی به یې چې لکه فولډرز باي ډیفالټ هم ورډپریس کې موسټلی دا آپشن انیبل یو داسې فولډر جوړوي نو دی چې دی 2021 یو فولډر د جوړ کړی دی په هغې کې 9 میاشته سپتمبر نو دلته کې هم د هغه میاشتې فولډر یې جوړ کړی دی او بیا د دې میاشتې کې چې کوم ایمیجز دې ته ایډ شوي دي هغه ایمیجز دلته کې موجود دي ټیک اوس دا ایمیجز دلته موجود دي زه تاسو ته یو بل فولډر دلته ښیم چې هغه زما سره لږ مخکې نه به پروت وي دا اپل پروډکټس والا چې دی دا د مخکې نه پروت دی نو WP کانټنټس کې اپلوډس ته چې زه راشم نو دلته کې د 2019 د 2020 د 2021 د دریو کالو فولډرز دي او بیا چې دې ته په کم کال کې په کم میاشت کې ایمیجز ایډ شوي د هغه ایمیج د هغه میاشتې په نمبر باندې د یو فولډر جوړ کړی دی او په هغې کې دا ایمیجز بیا ایډ کړي دي نو دې کې چې کوم دی او سیو کېږي د میاشتې په حساب باندې فولډرز کریټ کوي نو دا هغه فایل سټرکچر دی چې فایل سټرکچر به دا میډیا څنګه وي اوس درې ټایپ ایمیجز چې جوړ شو نو دا موږ بیا په خپل ویب سایټ کې په هر ځای کې یوز کولی شو لیټ سپوز زه ہوم پیج ایډیټ کوم نو زه چې کله بیا ایمیج یوز کوم ما له آپشن راکوي دلته کې زه دا ایمیج ایډ کړم او میډیا لایبرري ته لاړ شم په میډیا لایبرري کې دا ایمیج پروت دی دی ما دلته کې د دې ځای نه ایډ کو ایډ کولو نه پس په دلته کې ما ته کم یو تاسو پیج بلډر څه یوز کوئ ما ته به دغې درې آپشنز ښیي د ایمیج ایمیج آپشن یو تمبنیل سایزي یو سمال سایزي او یو چې هغه میډیم سایزي نو دا بیا هم آی تھنک چې په دې کې هم د دغه رول شته د تیم رول چې تیم آپشن پرووایډ کوي که نه نو ما سره کې بل تیم انسټال دی او بل ویب سایټ دی زه تاسو ته په هغې کې شو کوم conference.test یو بل ډیمو سایټ زما د سره انسټال دی
چې زه په دې کې دا وګورم ایډیټ کم دې ته به لاګین شو زه ورته لاګین نه یم په دې کې ګورو چې په دې کې دا آپشن څنګه شو کېږي زه یو پیج لا راشو لیټ سپوز دا پیج زه ایډیټ کوم په دې پیج کې خو آی تھنک ایمیج نشته ما ریسنټلی په یو سایټ کې دلته ایډ کړی و اوس رانه هیر دی چې هغه کم سایټ و خو په هغې کې دلته کې د ایمیج سره آپشن خو و چې د ایمیج سایزز ما صرف دا شو کول چې تاسو ته دا پته ولګي چې د ایمیج دا سایز به څنګه چینج کېږي نو دلته کې هم آپشن نشته زه بل سایټ کولاوم چې په هغې کې زما سره آپشن وي او بیا دې ډیمو له راځو نو ما چې په کوم سایټ کې کړی زه به هغه خپل سایټ کولاو کوم saudishaz.p کې په دې کې و about پیج و که کانټیکټ پیج و په دې کې کنفیوز کېږم په دې سایټ کې و بالکل په about پیج باندې د دې about پیج ایډیټ کوو دلته کې دا آپشنز چې دي مختلف ایمیجز دي نو د دې ایمیج کم ایډیټینګ چې و هغې کې ما ته آپشن میلاوېدو نو مطلب چې ستاسو په تیمز کې کم سایزز اویلیبل هغه بیا تاسو یوز کولی هم شئ لکه دا کم سیکشن چې دی دا ایمیج ما سلیکټ کړو د دې ځای نه دلته کې د ایمیج سایز ښایي ما ته ایمیج سایز چې تمبنیل سایز میډیم سایز لارج فل سایز دا فل سایز ایمیج چې هغه سلیکټ شي بیا لارج سایز چې کم دی هغه سلیکټ کو بیا میډیم سایز او تمبنیل سایز د خپل د کم دغه مطابق چې دی سیټینګ مطابق هغه تاسو بیا چینج کولی شئ ټیک نو دا به په خپل ځای پرېږدو واپس او دې ډیمو له به راشو نور که دلته کې تاسو ته آپشن میلاویږي ټیک ته که تاسو ته آپشن نه میلاویږي نو دې بل آپشن هم تاسو کم ایمیج چې جنریټ شي نو دې د هغې لپاره سپیسیفیک لینکس جنریټ کړي که تاسو ته دا URL ټیکسټ دلته ښکاري 300 والا ایمیج چې دی د هغې ته زه اکسس کول غواړم نو هایفن 300 by 300 بیا x 300 نو هغه سایز والا ایمیج چې دی آی تھنک ما غلط کو صرف 300 دی که څه نو د هغه ایمیج جنریټ کی زه دا URL کنفرم کوم چې څه دی دلته کې ما ته د ایمیج هغه تمبنیل سایز میلاو شو د دې سایټ نه ما دا راواغسته د پریکټس لپاره نو مختلف ایمیجز چې د جنریټ کړل مطلب دلته کې 100 by 100 کم سایز ایمیج چې جنریټ کړی دی هغه دا یو دی اکچوال ایمیج چې دی هغه دا ایمیج دی ټیک 100 by 100 چې ورسره زه ولیکم نو چې 100 by 100 کم یو ایمیج جنریټ کړی دی نو هغه یې راواغستو دغه شان 300 by 300 د بل ایمیج جنریټ کړی هغه یې راواغستو او دا چې دا اکچوال ایمیج دی دغه شان کم ډیفرنٹ تبنیل سایز چې دی هغه هم بیا د دې ځای نه راغستی کېږي او هغه لینک بیا تاسو کاپي کوئ په کوم ځای کې یوز کول غواړئ په هغه ځای کې یې ولګوئ نو دا و د ایمیجز د تمبنیلز د میډیاز په باره کې بیا به پرمالینکس په دې پسې ګورو په نیکسټ ویډیو کې